په تیر لیکچر کې مونږ دا ویلو چې کمپیوټر څه ته ویل کیږي، هارډویر څه ته ویل کیږي، سافټویر څه ته وایي، دغه انپوټ او آوټپوټ ډیوایسز څه ته ویل کیږي دا ویلو. اوس راځو نن چې کوم دې مونږ تاسو وینډوز پروګرام سٹارټ کوو، ځکه تاسو ته ما ویلو چې زمونږ اولنې پروګرام څه شی دی، کوم نومېږي وینډوز. اوس وینډوز څه ته ویل کیږي، کوم وینډو باید موږ انسټال کو، کوم یو زموږ د لپاره ښه ده او کوم یو نه ده ښه، دې باندې خبره کوو. نو وینډوز از ا سیسټم سافټویر. وینډو چې کوم ده دا یو سیسټم سافټویر دی او سیسټم سافټویر ما تعریف کړی. هغه سافټویر ته ویل کیږي چې کوم ته کمپیوټر لګوي، مخکې ویل کړی دی which is run computer hardware is called Windows. سیسټم سافټویر یا وینډوز هغه سافټویر ته ویل کیږي چې دا څنګه موږ ته کمپیوټر چالانه وي. یا کمپیوټر کې څومره پروژې دي کنه، هارډویر په دا فعالي چالانه وي، نو دې ته موږ سوایو وینډوز ورته ویل کیږي. یعنی په کم کمپیوټر کې چې وینډوز موجوده و هغه کمپیوټر به لګيږي او که پکې نه و نه به لګيږي. او دې ته خلک وینډوز هم وایي، دا موږ تاسو ټول په وینډو په نوم باندې پیژنو. سو ته اپریټینګ سیسټم وای، څه ورته وای؟ اپریټینګ سیسټم. اپریټینګ وای چلون کیتا او سیسټم وای څه دا کمپیوټر تا، یعنی کمپیوټر چلون کې نو څو کې چلای وینډوز. او اس هم ورته وای، او اس چې کوم دی د اپریټینګ سیسټم مخفف دی. او مطلب دی اپریټینګ او د اس مطلب دی سیسټم، نو اماغه معنا شو. او سیسټم سافټویر ورته هم ویل کیږي. اوس کله چې یو ځین راځي څوک د امتحان اخلي یا څوک د انټرویو اخلي، تر یو کس پوښتنه وکړي چې ستاسو په کمپیوټر کې کوم اپریټینګ سیسټم انسټال دی، نو اصلي چې تور خطا شي اپریټینګ سیسټم په کلاس شي هغه دا وینډوز بخي، صحیح ده کنه. او یا تاسو پوښتنه وکړي چې تاسو په کمپیوټر کې کوم او اس انسټال دی، نو ته ور خطا کیږي نه چې او اس تاسو ته وایي. یا تاسو پوښتنه وکړي کوم یو سیسټم سافټویر انسټال دی، نو دا به ټول د تاسو دی. خنن سبا خو مونږ او تاسو په افغانستان پاکستان په دې ملکونو کې زیاتره شدي دا مایکروسافټ وینډوګان استعماليږي، چې ته لسپیسر په کې دا لاینکس او دا نور چې کوم میک او اس دا انسټاليږي. نور زیاتره ټول چې کوم دي کوم وینډو انسټاليږي مایکروسافټ، لکه وینډوز 7 شو، وینډوز 8 شو، وینډوز 10 شو او وینډوز 11 دا وینډوګان زیاتره استعماليږي. وینډوز 7 کوم وخت راغلی و؟ د اکتوبر میاشت و 22 تاریخ او 2009 کال کې دا وینډوز 7 چا جوړ کړل؟ مایکروسافټ کمپنی والا جوړ کړل. دا یو قسمه وینډو و. به دا غینه ورسته سلک تغیرات راوستل، اپډیټ راوستل، وینډوز 8 راوستل جوړ کړل چې دا د اگست میاشت اولنې تاریخ او 2012 کال کې. بیا دا غینه ورسته لږ تغیرات تبدیلات راوستل، څه پکې اضافه کړل، څه لري کړل کمانډونه، وینډوز 10 راوستل چې دا د جولای میاشت و 9 تاریخ او 2015 کال کې راغله. بیا هغه کې څه تغییر او تبدیلی راوست، اوس وینډوز 11 یعنی د جون په 23 په 2021 نن کوم میاشت اوس جولای میاشت نو سورج کېږي اوس ټول شل دوی شو ځکه چې دا وینډو راغله لا پورا اپډیټ پورا راغلی نه ده، خو فقط ما دونه شو چې راغله، خو لا پورا یوسف فایل نه ده مارکیټ ته فقط ډیمو راځل فول نه راغلی، صحیح ده کنه. نو دا وینډوګانې زیاتره موږ تاسو استعمالو. سوال پیدا کیږي چې زمون کمپیوټر د وینډوز 7 خي ک 8 بخي ک 10 بخي ک 11 بخي، صحیح ده کنه. ځکه 7 یو کې ډیر زیات کابل وسم دي خلک استعمالي، همدغه شانتي 8 10 چې کله 10 جوړه شو مایکروسافټ کمپنی ولا اعلان وکړ وی ویل چې مونږ بل وینډوز نه جوړاو، په داسې نو اخره وینډوز څه ویل زمونږ اخره وینډوز شو په ختم دغه وینډوز 10 به وي، په دې کې به تغییر راولو خو مخکې بل نه راولو. بعد سورج یو مېش مخکې چې شو وینډوز 11 راغله. تغییر ډیر وجوهات ځکه دې لپاره کې ډېر کرېکټ سافټویر نه جوړ شو د وینډوز 10 لپاره، نو هغه څه کارو چې وینډوز 10 په خو د وینډوز 11 نه هغه مخکې تغییر راوست. خو اوس یو کس ته راشي ته وایي چې کار دی زه په وینډوز 8 نه پويګم، په 10 نه پويګم، دا خو هغه سخت سیټینګ نه ما ټول ما 7 استعمال کړی دا، اوس راشه ما ته 7 انسټال کړ. نو په دې 7 کې چې کوم د ډیر زیات ایډیشن دي قسمونه پکې دي، نو ته باید کوم قسم انسټال کی
ځکه مایکروسافټ کمپنی والا چې کله یو وینډو جوړوي ښه داسې نه کوي چې د کاروبار لپاره جوړوي هغه د کورونو لپاره دفترونو لپاره د کاروباریانو لپاره د بانکونو لپاره هر یو لپاره بیل بیل قسم جوړوي د وینډوګان نو سی وینډو 7 کې کوم به زمونږ لپاره ښي او کوم قسمونه پکې دي نو راځم دلته کې وګوره الټیمیټ هم پکې شته دی انټرپرایز هم پکې شته دی پروفیشنل هم پکې شته دی ہوم پریمیم پکې شته دی ہوم بیسیک هم پکې شته او سٹارټر شپږ ایډیشن موږ په وینډوز 7 کې لرو اوس دلته سوال پیدا کیږي چې دي کې اوس وینډوز 7 خو یو د شپږ قسمونه پکې غوړي جوړ کړی دي اوس په دې کې به زمونږ د لپاره به کوم یو خي یعنی کورونو لپاره یا دفترونو لپاره نو تاسو به انسټالوي کوم یو الټیمیټ څه شي الټیمیټ زمونږ د لپاره څه ده خره وینډوز 7 باندې اوس پوه شوې چې دا نه پښتنه وکړه چې وینډوز 7 انسټالو ما کوم ایډیشن انسټال کوم ته ورته سوې الټیمیټ ولی او دا نه پښتنه وکړه ته ورته چې د کورونو دفترونو لپاره جوړه شوې ده کچته انټرنیټ او زمون کمپیوټر بچلېږي کچته انټرنیټ پکې نو هم بچلېږي وښه به باندې خو وینډوز 8 یو کس راځي ته دا انسټال کړي اوس کې نو په دې کې هم شپږ قسمونه دي انټرپرایز کور پروفیشنل آرټي ایډیشن پرو ایډیشن ایجوکیشن ایډیشن بیا چې کوم نه د آرټي ایډیشن چې کوم د موبایل لپاره دی وینډوز فون هم کتل نه وینډوز فون باقي کې دا انسټال شوی نو دې زمون کار نشته انټرپرایز گروپ کو کور او پروفیشنل او پرو ایجوکیشن اوس دې کې دوه قسمونه زمون د لپاره خري که چې تاسو استعمالوي کنه نو دوه ایډیشن به استعمالوي کم انټرپرایز او پرو په دې کې چې تاسو کوم یو خو هغه انسټال کې دوه نه صحیح کار کوي بیا وروسته تاسو ته د انسټالیشن طریقه هم چې اوس انسټال کو څنګه اوس یې نمونه زده کې نوټ کې ځان ځان کې کېنو خپل اوس کو څوک راشي ته و چې وینډوز 10 انسټال هم وسوکا پاکي هم ایډیشن شته پرو ایډیشن شته موبایل ایډیشن شته پکې انټرپرایز پکې شته انټرپرایز LTSB شته ان لانګ ټرم سرویس برانچ وینډوز موبایل انټرپرایز ایډیشن شته ایجوکیشن شته وینډوز 10 کورس شته نو څو شو اته پرې کې هم تاسو کولای شئ چې پرو ایډیشن موږ تاسو استعمال کو کوم یو پرو ایډیشن دا زموږ لپاره څه ده خلا خو وینډوز 11 کې وسه کو دي کې خو څه پورې څومره دي ہوم ایډیشن دی پرو ایډیشن ایجوکیشن ایډیشن انټرپرایز موبایل او موبایل انټرپرایز ایډیشن په دې کې تاسو کولای شئ چې دا پرو انسټال کړئ دا زموږ استاد لپاره پرو انسټال او دا معلومه و څنګه چې زما په دې کمپیوټر کې کوم وینډو انسټال دا باید معلومه کنه یو کس ته راشي خو ته لګی شي کنه ما کمپیوټر ولې تر یو کا مثال ته ورته چې وینډوز 7 کې الټیمیټ خدا او 8 کې چې پرو او انټرپرایز خدا 10 کې پرو خدا 11 کې پرو خدا او راشه ماته وخم چې زما په دې کمپیوټر کې کوم یو انسټال نو دا غیر معلومول د پاره بسو کې دا ډیسپی سی ویني په دې باندې رائټ کلیک کې رائټ کلیک پیژنې ماوس نه دا رائټ کلیک کې نو بټن دی رائټ نه په کلیک لاندې باندې څه لیکلي دي پراپرټیز باندې به کلیک کړئ چې کله پراپرټیز باندې کلیک کړئ سیټینګ به کولاو شي دا ما څه کوم وینډوز دا وینډوز 10 دا که وینډوز 7 هم دا کارو کی که 8 وی دا کار به کی که وینډوز 10 و که 11 هر وینډو دا کار به کی لاندې باندې شي وینډوز سپیسیفیکیشن شته کنه شته کوم وینډوز دا وینډوز 10 پرو اوس دا صحیح دی که غلطه صحیح ده بالکل دا به صحیح کار کوي کوم وخت می انسټال کړی د شپږم تاریخ 2020 کال باندې دا ما انسټال کړی ځان سره کوم یو قسم دی کی دا ورژن دی مطلب دا هغه رسته هغه ته مریم تر ازمر ستوي خو څه زما دې سره کار دی ایډیشن څخه کار دی ګور وینډوز 10 ک وینډوز 7 وی ک 8 وی ک 10 وی ک 11 وی په کمپیوټر باندې رائټ کلیک کې چرته راځي پراپرټیز ته راځي ته به ګورئ مقصد باندې پوه شولې کچرته یا وینډوز 11 او الټبرته 11 خي کچرته 10 و 10 بده تخي ک 8 و 8 بده تخي په دې باندې خو پوه شو دا ښه بیا رسو د کمپیوټر د میموري یونټس څه شي دا میموري یونټس نو مطلب دا دی وزن خبره کو چې دا میموري کارت د کمپیوټر چې کوم دی څنګه پدې کې سو پورې موږ سره میموري شته دی یعنی جی بی دا ټی بی دا سایز خبره کوي میموري سایزونه خبره کوي واحدونه پښتو کې وته واحد وي کنه واحدونه ته یونټس ورته ویل کیږي صحیح ده کنه
We memory units is amount of data that can be stored in the storage unit. دا memory unit چې کوم دی دا موږ ته چې څومره ډیټا د کمپیوټر په memory کې ثبت شي یا واحدونه څومره واحده کنه د کمپیوټر چې کوم دی تاسو په اول ورځ ویل چې باینری لینګویج باندې پويږي کوم لینګویج باینری یعنی 01 لینګویج باندې پويږي اوس ګوره بای بیت چې کوم دی د ټول نو ورکوټ چې شری واحد دی د کمپیوټر د اندازه کولو یعنی 0 او 1 دی یا به 0 یا به 1 0 چې کوم دی یو بیت دی 1 ځان ته یو بیت دی صحیح ده نه بیا چې کوم دی څلور بیټا بیت خو یو دانه شو کنه یا به 0 یا به 1 څلور دانه چې کله یو ځای شي ته ویل کېږي یو نیبل څه ورته وایي نیبل ورته وایي a group of 4 bits is called نیبل د بایټ دغه نرستا a group of 8 bits اته بیټونه چې کله یو ځای شي ته 1 بایټ وي یا دوه نیبل چې یو ځای شي نو تاسو ویل کېږي بایټ ولیکي ځکه څلور بیټه یو نیبل لګنه دوه نیبل یو بایټ کیږي بیا غینه پس کې بي دا نو a group of 1024 صحیح شو کنه یعنی یو زر سلیریش بایټه چې یو ځای شي دینه کیلو بایټ جوړیږي چې موږ تاسو ورته کې بي وایو بیدا قشنت ام بي دا چې یو زر سلیریش کې بي چې کله یو ځای شي دینه شي جوړیږي ام بي به جی بي دا یو زر سلیریش ام بي چې کله یو ځای شي هغه تاسو وایي جی بي یو زر سلیریش جی بي چې کله یو ځای شي جوړیږي ټي بي یو زر سلیریش ټي بي چې کله یو ځای شي نو پی بي تی جوړیږي نه پیټا بایټ ټیرا بایټ تاسو کیلو بایټ میگا بایټ گیگا بایټ ټیرا بایټ پیټا بایټ د موږ سره د کمپیوټر د میموري واحدونه دي اب د ټول نو ورکوټه واحد څه شری بیت دی او غټ د نه بس هیگزا بایټ یو ټا پیټ غټ نورم شته دي خو دا پیټا بایټ پورې ماته ستا دلته لیکلي پدې باندې پوښ اوس دا وینډو چې کومه ده دا د کمپنۍ لخوا په دوه وزنو کې راځي we have two units of windows دوه یونټ منګلرو یو تا 32 bits وي بل تا سلوش پته ان 64 ان سلوش پته بیت ورته ویل کیږي یعنی که څو غنه پښتنو کې چې وینډو په 100 وزنو کې راځي ته به دوه یا به 2 درش بیت یا به سلوش پته بیت وي اوس هغه نه مخکې خو موږ دا و پیژندل چې کوم وینډو باید انسټال کو 11 انسټال کو 8 انسټال کو 7 انسټال کو کوم یو زموږ د پاره خدا یعنی هر یو چې تاسو لپاره خدای انسټالول شي خو هغه ایډیشن ته به ولا ګوري چې کوم یو صحیح دی به وزن سره سوق یو د 2 درس بیت هغه کمپیوټر کې چې ریم سلور جی بي 2 درس بیت وینډو ورته انسټالوي او هغه کمپیوټر چې ریم د سلور نه زیات نه به څه کوي سلور بیت ورته انسټالو اوس خبره دار چې دا معلومه و څنګه چې ریم په دې کمپیوټر کې څومره ده نو په همدغه کمپیوټر باندې به رائټ کلیک کړئ پراپرټي باندې به کلیک کړئ دا غینه ورسته به سیټینګ کولاو شي په سیټینګ کې به تاسو ته وګورئ ډیوایس سپیسیفیکیشن ډیوایس نوم میراله پروسیسر په کې کم یو دی انسټال میموري ریم سو جی بي دی سالور جی بي نو دې لپاره کم کو وینډو خلا 2 بیت وینډو خلا نو د تراشه سیستم ټایپ سی لیکل دي 2 بیت نو زموږ کمپیوټر کې وینډو صحیح ده غلطه سوال پیدا کیږي یو کمپیوټر 2 جی بي ریم لري آیا یو کس کولی شي چې سلوش په بیت وینډو ورته انسټال کی کولی شي انسټالیږي خو خبره وکیدای به جام کی کمپیوټر سلو کار وکي کله به جام کیږي کله به لګيږي نه کله به چې ولګي بنديږي په قلاره مطلب ګډوډي و صحیح ده کنه اوس یو کمپیوټر د 8 جی بي ریم دی زه غواړم 2 بیت وینډو ورته انسټال کوم مثلا نشته پوه شئ نو خبره باندې دا څه شو موږ سره د ډیوایس معلومات او لاندې د وینډوز معلومات نو سره کوم ته معلومیږي ریم صحیح ده کنه خیا کستنه پښتنو کې تاسو ورنو ورغلې کنه وی دا کورای 3 دی دا کورای 5 دی دا کورای 7 دی دا 8 دی دا څنګه معلومو صحیح دي معلومو لپاره دا طریقه دی رائټ کلیک چرته راشه پراپرټی دا انټل پروسیسر دی کنه انټل قوس کې لیکلي ار دی لیکلي دی کور د قوس کې څه شي لیکلي دی ټي ام دا قوس او دا ټي ام تلری کوي کور به تاسو وچی راځي کور دا ټي ام تلری کوي تاسو کور آی 3 نو راځي شو کور آی 3 شو مثلا پوه شئ چې دلته لیکلي 4 نو کومه کور 4 باندې کور 5 لیکلي کور آی 5 که 7 نو کور آی 7 لیکلي
A2 د دریو په ځای اته لیکلو کورای وي د کور پیژندلو مو پیژندل کنه کم کمپیوټر کې چې کور زیاتیږي هغه نه د کمپیوټر سپیډم تیزیږي پاور هم زیاتیږي قیمت به هم جیږي څومره چې کور کمیږي د کمپیوټر کم سپیډ به هم کمزورې کیږي پاور به کمزورې کیږي او قیمت به هم ارزانه کیږي په مقصد باندې پوه شولې یعنی کم اوس دا مخکې د حساب وخا دا کور نه مطلب زمونږ را مرکز دی چیرې مرکز ته ها لکه څنګه اوس ګورو فور ایگزامپل دا کمپیوټر زمونږ اور دلته کې چې کم دی دا یو څه سره دا پوینټ زموږ سره مرکز شو اوس یو څوک وي زما کمپیوټر کورای ټو دی چې دا په دوه برخو تقسیم دی دا څو برخې لري کورای 3 دی مطلب دا رسې څو برخو تقسیم شو کورای 5 دی 5 پنځه برخې څومره چې کور نه زیاتېدل هغه به دا سپیډ زیاتېږي کیلکولیشن به کولای شي کیلکولیشن څومره دا وایي کمی کنه کیلکولیشن په قلاره کې څومره چې کور نه زیات هغه نه کیلکولیشن زیات کیږي نو دا موږ سره د وینډوز باره کې معلومات چې کومه وینډوز موږ د لپاره خدای کومه خانه کوم بیت والا انسټال وکړم انسټال